سلام او وخت مو بخیر ګران لیدونکو سړمشه تاسو ته خراغلاس وم په دې هله چې روغ جوړ او صحت مند اوسئ ګران او خوګو زکونکو لکه د تیر په سیر یو ځل بیا ز شادي سیره تاسو په درانه چوپړ کې تیر لواس زموږ تاسو کم لوستو آفرین تیر لواس زموږ تاسو خیر خواهی و چی شي خیر خواهی کچیرې تاسې تیر لواس لیدلی نه اوسیږي یا هم زده کړی نه وي نو کولی شئ زموږ تیره ویدو تعقیب کړئ یا هم وګورئ او کچیرې په تیر لوست کې یا هم په نوي لوست کې پوښتنه یا هم سوال لرئ نو کولی شئ زموږ ویدوګانو سره کامنټ کړئ تر څو چې موږ ستاسو پوښتنو ته ځواب درکړو. سمه ده، نو خوږو شاګردانو کتابونه راواخلئ. د ژوند مهارتونه د دریم ټولګي سوم لوست ده، اتلسم لوست. اتلسم لوست د نن ورځې لوست یا هم نوی لوست، عنوان یې څه ده؟ د نن ورځې لوست تیریدنه او پخلاینه ده. په ورځني ژوند کې تیریدنه او پخلاینه د انسانانو د نیکمرغۍ لپاره ډیر اړینه ده یا هم ډیره ضروری ده چې موږ تاسو باید چې وکړو همیشه د نورو د سهوا یا د اشتباهاتو په کولو سره باید چې شو مرور نه شو، باید ورسره پخلا اوسېږو او د هغې د بخښنې ته د هغې د اشتباه ته همیشه بخښنه وکړو. سمه ده، خوږو شاګردانو تاسې هم کتابونه راواخلئ چې په ګډه سره خپل نوی لوست پیل کړو. اتلسم لوست، صفه یا هم مخ 15 تیریدنه او پخلاینه. موخه د نن ورځې موخه چه ده؟ تیریدنه یا هم پخلاینه ده چې نورو ته باید څه وکړو؟ د سهوه یا د اشتباهاتو په اجرا کولو سره بخښنه ورته وکړو او غیر سره پخلا شو یا هم پخلا اوسېږو، ځکه چې ډیر خفګان یا مراورېدل یا هم خپل ځان غمجن کول دا ټول څه کیږي؟ د ناروغۍ سبب ګرځېږي. وایاست، دوه پوښتنې دي. اوله پوښتنه، کله له چا سره خفه شوي یاست، ولې؟ دوهمه پوښتنه، کله مو د پخلا کېدو لپاره کوښښ کړی دی، څه ډول؟ بلې، موږ تاسو باید د پخلا کېدو لپاره څه وکړو؟ کوښښ وکړو او له نورو څخه باید خفه نه اوسېږو. سمه ده، وګورئ او وایاست. تاسې هم وګورئ لاندې انځورونه او هم ورباندې فکر وکړئ. لومړی انځور، راځه چې پخلا شو. سمه ده، یوازیتوب لوبه نه کیږي. سمه ده، تاسې په لومړي انځور کې وګورئ چې څه ویلی دي، راځه چې پخلا شو، یوازې په توب لوبه نه کیږي. په دې انځور کې دوه هلکان دي چې سره مرور دي. بل هلک ورته څه وایي؟ راځه چې سره پخلا شو، په یوازې باندې چې نه کیږي، د توب لوبه نه کیږي. دوهم انځور، مه خفه کیږه، له تا سره پخلا کیږم. دوه واړه کوچنیان دي چې سره مرور دي او یو بل ته څه وایي؟ راځه چې سره پخلا شو، یعنې مه خفه کیږه. نو کوښښ وکړئ تاسو هم له نورو څخه مه خفه کیږئ او همیشه باید ورسره پخلا اوسېږي، ځکه چې پخلاینه ستاسو د صحت لپاره ډیره ګټه لري. که چیرې تاسې رنج وګورئ یا هم درد وګورئ، خپل ځان یعنې غمجن وساتئ، نو د دې تر څنګ چه کیږي؟ ستاسو د ناروغۍ سبب ګرځي. دریم انځور، خوشحاله شوم چې په خپلو کې پخلا شو. دوه مرور کسان په خپلو کې خوشحاله شوي دي او پخلا شوي دي. څلورم انځور، هغه انسان چې نه پخلا کیږي تل به غمجن او یوازې وي. تاسې په دې انځور کې وګورئ چې دا هلک چه ده؟ مرور یا هم خفه ده. نو دلته سره یعنی خپل ځان باندې ډیر درد تیروي. نو له دې څخه ښه ده چې باید چه اوسېږي؟ پخلا اوسېږي تر څو چې زموږ د ناروغۍ سبب نه شي. یو انسان وګوري که چیرې ډیر خفه اوسېږي او خپل ځان باندې درد او غم تیر کړي، نو د دې د ناروغۍ سبب ګرځېږي، نو خپل صحت ته هم پام نه کوي. نو کوښښ وکړئ چې تاسو خپل صحت ته پام وکوئ او له نورو څخه مه خفه کیږئ. واورئ او وایاست. اوله پوښتنه، تیریدنه او پخلاینه څه ښه والی لري؟ تیریدنه او پخلاینه څه ښه والی لري؟ د
تیریدنه او پخلاینه زمونږ استادو په ورځنی ژوند کې چیرې ول خوشحالي راولي او د دوستۍ او صمیمیت شي کیږي دوستۍ او صمیمیت ته دوام ورکولای شو او خپل ځان باندې درد نه تیرو او همیشه باید ځان خوشاله وساتو. دوهمه پوښتنه، د مرورتیا دوام څه پایله لري؟ د مرورتیا دوام چې کله مونږه مرورسیږو او همیشه باید مرورسیږو نو دلته چې کیږي انسان ناروغه کیږي، نو باید مونږه له ناروغۍ څخه ځان وژغورو. زیر شي یا هم دقت شي، تیریدنه او پخلاینه د انسان د نیکمرغۍ لپاره اړینه ده. په انساني ټولنه کې شخړه د رنځونو، غمونو، ورانیو او ګډوډیو لامل کیږي. ډیره مرورتیا انسان غمجن کوي، د دې لپاره چې د سولې او صمیمیت په فضا کې ژوند وکړي. بخښنه او تیریدنه وکړئ چې د الله تعالی د رضایت لامل کیږي. تمثیل وکړئ، تاسې باید څه وکړئ؟ تمثیل وکړئ. دو کسان دی د مرور او دو نور دی د پخلا کوونکو رول تمثیل کړي. ځواب ورکړئ، له تاسو څخه پوښتنې شوې چې تاسې باید هرومرو ځواب یې په دې لوست کې راپیدا کړئ. اوله پوښتنه، تیریدنه او پخلاینه د انسان په ژوند کې څه اهمیت لري؟ دوهمه پوښتنه، پخلاینه څه وخت او څه ډول رامنځته کیږي؟ سمه ده. کورنۍ دنده، تیریدنه او پخلاینه په ژوند کې ولې مهمه ده ولیکئ. دا هم ستاسو کورنۍ دنده. ګرانو او خوږو شاګردانو، تاسو کولی شئ خپله کورنۍ دنده مو په وخت سره اجرا کړئ. نو کولی شئ ماته په لاندې ایمیل کې راواستوئ. نو هیله کوم زموږ ویډیوګانې لایک او سبسکرایب کړئ تر څو چې تاسو نورې ویډیوګانې وکولی شئ په اسانه ډول ترلاسه کړئ. د نن ورځې لوست همدومره و. تر بیا چې ستاسو درانه چوپړ کې حاضرېږم، په لوی او بخښونکي الله تعالی سمون ښه وخت او ښې چاري.